حغلی خالد خان اسرت سیبلا هم داغه پدی شیرونو باندې مایک تدراتلو برنور کوم چې ما سمر پگرانا سمر گران تصویر جوړ کړې ما سمر پگرانا سمر گران تصویر جوړ کړې زړکی مې مرګرو د جانان تصویر جوړ کړې او ز ساده پښتون پیغام د امن او د مینې یم ز ساده پښتون پیغام د امن او د مینې یم تا ته مې چا اسې چرتروان تصویر جوړ کړې هغلی خالد خان اسرت سیب لبن نور کوم کراچی خپل نظر باور خدائی فکر دے زرغن بابا پٹول پختونخوا دے فکر دے زرغن بابا پٹول پختونخوا دے نندے کسبا دے دامان دے زرغن شادے تخم دا شعور دے پاکو سکو سشند لے دے ہر تیستا دبینو پکت رو راٹو کی دلے دے ہر پختن بچے ننستا پسوری ادری دلے دے ہر ٹکے دجبی دی مشال رڑا رڑا دے ہر ٹکے دجبی دی مشال رڑا رڑا دے اونن دے کسبا دے دامان دے زرغن شاہ دے نن دے کسبا دامات زرغن شادے ستان چی منکر اسو کھاگی خلق استائلی اے زمان ملنگ بابا دنیا ٹولی من لی نن پا حقیقت کستر گولو پی جند لی نن پا حقیقت کستر گورو پی جند لی ستاد پل سپی ساد راخور نن پہر چا دے ستاد پل سپی ساد راخور نن پہر چا دے نند کسبا دے دامال دا زرغن شا دے تاب وجل یو شای کیو نشو لئی نرک بشای اے دا دیدرنی خوری درنو پختنو سپک بشئی زان کم پخ پلا جبا کلکڑ لونو کلک بشئی اے پقا مینا ہر یو قول دیر اختیا دے اے پقا مینا ہر یو قول دیر اختیا دے اونن دے کسبا دے دامان دے زرغن شا دے ستا بچو د خپل خوري نوم ځان لګټلې دي ستا د ننګیالو لخکر میدان ته رسیدلې دي وینې د خدای خدمتګارانو رنگ روړلې دي تور شپو کې ستوره راختلې د سبا دي تور شپو کې ستوره راختلې د سبا دي اونن دے کسبا دے دامال دے زرغن شا دے سوچ پختا نشتا دے نو فکر د بابا بوی دے خورو ایرو کی سر بسری دا رنا بوی سوچ دا دنیا وی نو ناما دا پختن خواب وی مرن دے خالدا لا جون دے ملن بابا دے مرن دے خالدا لا جون دے ملن بابا دے اونن دے کسبا دے دامان دے زرغن شا دے میرا بنا کے
سوچ پختہ نشت دے نو فکر د بابا بوی دیکھو روئے رو کے سر بسری دارنا بوی سوچ دا دنیا وی نو ناما د پختن خواب وی مرن دے خالدا لا جون دے ملنگ بابا دے مرن دے خالدا لا جون دے ملنگ بابا دے نن نک سبا دے دا پیخور کے پر ہر مجوڑا لا د کابل پر ہر ور گلے نرے اور دل تلا بل زمین و جام ڈکوے ہوا ڈک جام دلا گٹلے نرے نر مرگری دیر خوک او گران مرگری خاغلی پسلی سبخان عبد سیبلا ہم داغا پدی شیرونو بانی مائک تدرات لو برن ورکوم چه پختانو چرے کلار نشو دے او بل دمرگا پختانو چرے کلار نشو دے او بل دمرگا که خوین دو مین دو ور تدیر دو پٹی انوی او اس خود مینے عجبہ انتے دستور شو اچنا اس خود امینے عجیبہ ہونتے دستور شاشنا ہر یو مہین دو گل پزایا تپیسی انہیں حاغلی پدر سبحان عبد سے اپنے پر نور کو تیرا چی اور پل نظم واروی حاغلی پدر سبحان عبد سے مل منوتا ہر کلی میں خپل گران مشرطہ دا خپل طرف آدھا خپل